وقالوا ويب دوابيان او كافران وجه دا دست از دلیل وایم تعصب نده وقالوا ويب دا كافران او دارنگ وابيان دا دواړه ډلې بزکه دا خبره کوي چې دا آیات د هغه چا په باره کې نازل دي چې نه مجتهد دي نه مقلد دي. دا آیات د هغه چا په باره کې نازل دي شابسي د دې مصداق اول شیطان وو، شیطان نه مجتهد نه مقلد وو. دا هغې نه وروسته بیا کافران دي، کافران نه مجتهدین دي نه مقلدین دي. او دریم مصداق وابیان دي، دا هم نه مجتهدین دي نه مقلدین دي. مجتهدین نه دي دا خو بدیهی ده، او مقلدین خو پخلو وای چې نه یو. دا درې ډلې مصداق دي، اولنی مصداق شیطان، دویم کافران، دریم وابیان. ځکه دا درې واړه نه مجتهدین دي او نه مقلدین دي. دوی به وایي لو کنا نسمعو، کاشکې چې مونږ تقلید کولی، کاشکې مونږ اورېدی خبره د مجتهد تقلید مو کولی، او ناقلو یا مو ملکه د اجتهاد لرلی، یعنی مجتهدین وو. کاشکې چې یا مقلدین وې یا مجتهدین وې. معلومیږي دا چې دا دوزخیان نه مجتهدین دي نه مقلدین دي. نو اول مصداق شیطان شو، دویم کافران شو، دریم وابیان. حضرت چې رقم تفسیر دی کوي چې لو کنا نسمع او ناقل ما کنا فی اصحاب السیر، دی ولدا من چیلنج جوړ کو د الله په توبې سره، د الله په کور کې نسمع د الله کتاب مخې ته دی. ان شاء الله به دې من چا نه نیریو، د نبی صلی الله علیه وسلم د زمانه نه والا د دې زمانه پورې چې څومره علما تیر شوي دي او څومره تفسیرونه لیکلي دي، برابر خبره ده. که عرب علما دي، که عجم علما دي، که شوافع دي، که موالک دي، که احناف دي، که حنابله دي، که هر قسم مسلمانان چې تفسیرونه لیکلي دي، دغه یو مبصر نه دی دا وخه چې په جهنم کې به اهل حدیث پراته او هغه به چې لو کنا نسمع او ناقل ما کنا فی اصحاب السیر، دا غزو دا میدان. موږ به چیرې د خپلې عقیدې نه او د توبه ووسو، او موږ به چیرې د خپل لار پرېږدو، قرآن او حدیث به ولا پرېږدو. خو دې بس روان شو، به دې مبتدعین بس به دې مشرکان بس دې خبره مو مونږ خو دې دا تفسیر وخه د خپلې غلطه ګټ نه قرآن کریم کې به تحریفات کوي، او خپلې غلطه ګټ نه خلکو ته خبرې روباسي وي بچي. او دې آیت دا تفسیر دې سیغه وي وی نعوذ باللہ پا جہنم کی وہ چیدے غیر مقلدین پراتے ہوئی بچے لو کننا نسمع او ناقل ما کننا فی اصحاب السعیر، کہ منگا تقلید کرے وی یا منگ مجتہدین وی نونگا چیدے اس پا جہنم والا ہوکے نوی. دا تفسیر چاہ کلے، دا خبر چاہ کلے، یو بکلاوی وردی آیت کریمہ اول مستاق چرے شیطان دی ابلیس، او بے کافران دی، بے چرے وہابیان دی. وہابیان بوئی پا جہنم کی پراتے نعوذ باللہ علیہ حدیث اگا خلق چی خلق ہوتا قال اللہ وقال رسول اللہ وی علیہ حدیث پا جہنم کی پراتے پا جہنم کی ہوئی چلے وکننا نسمع و آنا قرما کننا فی اصحابی سہیر. مونگو خبر دست مکہ ہوا، او کہ خبر دست کے نو علماء دا آیت کریمہ پر رد تقلید کی پیش کرے دی چی مقلدین پا جہنم کی پراتے و غیب دست ہوئی چی یا لیتنا اطعان اللہ و اطعان الرسول، دا شکانی ویلی دی، دا امام ابن القیم رحمہ اللہ. یا مبغضا اہل الحدیث و شاتما، دا آیت کریمہ امام شکانی رحمہ اللہ فرمائی چی در رد تقلید پر لوی دلیل دی چی مقلدین و بورد قیمت بانی دست ہوئی چی یا لیتنا اطعان اللہ و اطعان الرسول، کاش کہ من تابیداری کلی وید اللہ و دا اللہ دا رسول. او دی با دست ہوئی چی یا رب زمانگا ای اللہ منگا تابیداری کلی وید خپلو مشرانو و خپلو غٹانو، دا غیر نتیجہ سشوا، دا غیر نتیجہ دارو و تلا چی منگا دا سمی لارینا دا اطاعت دا نبی صلی اللہ سمد چلی گمراہ کلو، دا غیر نواڑو. امام ابن القیم رحمہ اللہ اخر چلی زاد المعاد کی اعلام الموقعین کی فرمائی وی هذا نص پی بطلان تقلید، دا آیت کریمہ وی نص تے صراحت تے بطلان تقلید کی، چی کم انسان مقلد دے او کم انسان خپل مذہب راٹنگ کرے او مذہب چرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر خود خپل مشران راٹنگ کری ورز قیامت بانے با اغید خبرے کے دیر خلق دیس اغید ہوئی وی نعوذ باللہ پا جہنم کی ہوئی چرے غیر مقلدین پراتے ہوئی بچے لو کننا نسمع او ناقل ما کننا فی اصحاب السعیر، کہ منگا تقلید کرے وی یا منگ مجتہدین وی نونگا چرے اس پا جہنم والا ہوکے نوی. دا تفسیر چاہ کلے، دا خبر چاہ کلے، یو بکلاوی وردی آیت کریمہ اول مستاق چرے شیطان دے ابلیس او بے کاپیران دی، بے چرے وہابیان دی. وہابیان بوئی پا جہنم کی پراتے نعوذ باللہ علیہ حدیث اگا خلق چی خلق دوئی قال اللہ وقال رسول اللہ وی علیہ حدیث پا جہنم کی پراتے پا جہنم کی وہی چلو کننا نسمع و آنا قل ما کننا فی اصحابی سہیر. مونگو خبر دست مکہ ہوا، او کہ خبر دست کے نو علماء دا آیت کریمہ پر رد تقلید کی بیش کرے دے چی مقلدین پا جہنم کی پراتے و غیب دست ہوئی چی یا لیتنا اطعان اللہ و اطعان الرسول، دا شکانی ویلی دی، دا امام ابن القیم رحمہ اللہ ویلی دی. امام ابن القیم دا سوڑو کی عالم ندے، امام ابن القیم رحمہ اللہ دمر اوچت عالم دے، حافظ یحیی برہان الدین دغه بار کی فرمای وی ما تحت ادیم السماء اعلم منهم، د څرمن د اسمان نه چې دی ویل دنه بل لوی عالم نشتره په خپل زمانه کې دا خبره کړو. ډیر علما و د سویری دي و د صحابه کرامو نواله او د نبی صلی الله علیه وسلم نواله د غی زمانه نه بعد
پدی امت کی د امام ابن القیم او د امام ابن تیمیہ رحم الله شان علماء نه تیر شوی دی ول چې الله سمر علم ورکړو د س علم بل یو امام لم نه دی ورکړل غټ علماء تیر شوی امام بخاری تیر شوی امام مسلم تیر شوی غټ علماء خو د ابن تیمیہ رحمه الله او د ابن القیم مقام د بیسوک نه رسیږي اخیر چې الله کوم علم ورکړو هر فن د علم په الله را کولا کوله هغه سړي دا خبره کړی دا چې هادا نس په بتلان تقلید آیت کریمه نس ته بتلان تقلید کی شوکانی رحم الله چې لوی عالم دی هغه دا خبره کړی چې دا آیت کریمه لوی دلیل لپاره د تقلید کی چ کم خلق مقلدین اللہ فر خود دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر خود خپل امام راٹنگ کرے دے خپل یو مشر راٹنگ کرے دے خپل یو قائد راٹنگ کرے دے نو عغیب بروز قیمت بنے دا خبر کہ چی یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول عغیب وی چی ربنا انا اطعنا سادتنا و کبراءنا فاضلونا سبیلا او دا چی رقم تفسیر دے کہ چی لو کنا نسمع او ناقل ما کنا فی اصحاب السیر دی ول دا من چیلنج ورکو د الله په توبیخ سره د الله په کور کې ناسمه د الله کتاب یې مخې ته دی انشاءالله به دې من د چانه نه یریو د نبی صلی الله علیه وسلم د زمانې نه واله د دې زمانې پورې چې څومره علما تیر شوي دي او څومره تفسیرونه لیکلي دي برابر خبره ده که عرب علما دي که عجم علما دي که شوافیع دي که موالک دي که احناف دي که حنابله دي که هر قسم مسلمانان دي چې تفسیرونه لیکلي دي دغه یو مفسر نه دی دا وخی چې په جہنم کی با اہل حدیث پراتے و غیب او چلو کنا نسمع او ناقل ما کنا فی اصحاب السیر دا غزو دا میدان من بچری د خپل عقیدین او ته توبه وس امون بچری د خپل لار پریدو قران او حدیث به ول پریدو خو دی بس روان شو بده مبتدعين بس بده مشرکان بس دی خبر مو من خو دی دا تفسیر وخ خپل غلط گیټ نه قران کریم کی به تحریفات کی خپل غلط گیټ نه خلکو ته خبری رو با سی بچی ادي ایت دا تفسیر دی دا اغه بدترین اغه بدتر علما اغه شرین علما دی چنوم د علماء وسان لور کې نور د يهود غوندې کار کوي نیمه خبر را لې نیمه فریدي ابلیس سپرو دی په جهنم کې او اهل حدیث په سر پراته دا چې ډېر ظلم دې خبرې مکو کله چې خبره شي نبی مونږ وایو چې په جهنم کې مقلدین پراته اغه مقلدین لکه ستاسو غوندې چې الله او د الله رسول پر خوده دي او خپل مذهب راټینګ کړي دي خپل امام راټینګ کړي دي کته ورته وي چې دا خبره قران کې راغلې ده نیمنی حدیث کرا غلی دنی منی چوتو دی وچ مذہب کرا غلی د پلانی امام مری دا علی الراس والعین منی بغیر د چون جانی منی بلکې هیڅ خبره نه کی بس چ مذہب کرا غلی دنی منی خو د الله د پیغمبر په خبره تسلی نه کیږي په قران باندې تس تو د ډیر احادیث پیش ایرو زم مذہب کې نشته ډیر خلکو دا خبره دا خبره قران کې شته حدیث کې شته خو زم مذہب کې نشته هم دق مقلدین په جهنم کې پراته دا خبره وکي چې یا لیتنا اطعنا الله واطعنا الرسول افسوس سے منگلا چې مون تابعداری کړې وې د الله او د الله د رسول او دی به وي ربنا انا اطعنا یا رب زمنګ مون تابعداری کړې و سادتنا د خپل مشرانو د خپل مشرانو تابعداری م کړې و دنیوي مشران وکبره انا د خپل غټانو ديني مشران فادلونا سبيلا نو منګه واړول د سميله